دا راته ووایه چې تاسو دې کور کې یوازې اوسېږي نو دا خوراک مراک څه بندوبسي دا څه حساب کوي؟ دا سر د پاسه دا مشتا کار خبر کوم دروغ کې ته جنت لاندې زما کی دروغ کوم جنت لا بلاړ شم کدا خو تاسو تر مورجانې ته ډېر مشکلات کې او مشکلات کې پدی چې لکه زدا خو باران دی او کمرې والا دا بل کمرې دغه کا نو زدا به ما چې تاسو زندگی دا د شیز بس د روټې کار نه پیلا خیر زکات راکی او زټې مې پاشي ا دې شپارسه هغه بوجه د اورو راکړې او چې دوی هر کله سپور په لګیو شپارسه بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم جی ناظرین دی وخت کې زه په یو کور کې موجود یم یو مور سره موجود یم راغلی د غزې ته یو کور ته کو ګوره نو بالکل دا درې مسلو ورو مورز د بارانونو سلسله غوټه هفته شو چې دا بارانونو سلسله سٹارټ شوی دا په دې کې د سډیر کورونه چې کوم دی هغه د باران د وجه متاثر شوی دی نو د سې یو کور ته موږ راغلو دا مور مو سره ولاړه ده د دې د دوه کمرې دی دام د یو کمرې را پرې وته ده او یو چې کوم دی دا خراب شوی ده نو دام خطرناک ده دا تر مو سره موجود ده دې سره خبرې کو دی والي سره السلام علیکم وعلیکم السلام ترې دا کمرم چې را پرې وته شپم کم ځای کې وکا او د سې صاحب دی شپم لور کار او کړل سامان مامان پکې گیر شوی دا ټول دې کنه دې کوټې تمباړو ها ها دې کوټې تمباړو سامان ها دا پکې لګ پلاسته کوم ته لاندې ځوړند کو ازو میرا پلاسته کې را ځوړند کو او کډې مډې مروالو لې او دې تم کو دا حل لې نو ما زما لور کار شپوا ان ما سې تیم نو سې مر سره وا خطر وې دره ته وای چې لکه ستاسو غدا کوټم خراب شوی دا غبل را پرې وتی دا ها وا نو حکومت ته سویل غواړي نو ما کنه دا وخت نه کوم چې ما سره لاسو کیو خانو مورجان اداره ته وای چې ته په دې کور کې یوازې اوسېږي او بچی میرانه بار دی او نو زه پکې یوازې مې تیمه نه سه در سره کونډې ما او دا غل لې بس ما ته دې خا په چو دې دې نه لګتا کور نه کډ وړ دې ها وا غم پر دو مینو کې دي خا غم پکاري اوسېږي خا غم پکاري دې پکاري او ها دا قدرې لکان مې دو قدری الکان دی هغه چې کوم دی پکره یوسی کی ودونه کوي وا پکره دا دا یو دل ته دغه کوټه کې دی دا نه اس په ور ها پیښه صحیح او زو دا ایتمه نو سه مې دغه کوټه کې پراتی او ابل دل باران کې مې غلول کر مراد دي کر بش په وکړل دا کله چې دا کوټه پری وته بیا ته سولاړي لور کر د شپې له لاري کوم ولاړي لور کر ها او کډی کولې لام دی شی د دانه نه کوي نه ناټو لام دی شی د روباسو او مو چو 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 ته بیا دندو ارس تاسو د دې مورجانې خبرې وورې دي د دې غریبی ده د دې درې بچی دي هغه ودونه کړی دي نو هغه کړی وړ دي هغه په پردې مینو کې اوسېږي هغه غریبانان دي خدا وایي چې یاره زه زما خاون مړ دی زه کونډې ما ما سره مې یو لور دغه را سره اوسېږي او د کور حالات ته مې وګورم نو زموږ حکومت ته دا اپیل دی وزیر اعلی ته امینه ته ایم پی ای ته زموږ د اپیل دی چې موږ سره دې مدد وکړي نو که تاسو وګورئ نو دې دا د دې کور دروازه ده بالکل دام را پریوته دا دیوال چې کوم دی وګوره دام را پریوتو کې دي باقی دا موږ به تاسو ته دا نور چې کوم کمره را پریوته هغه هم تاسو ته خو او د دې مورجانې ډیره غریبی ده نو که څوک دې سره مدد کول غواړي د سیمه مسافر یا نور مسلمان رونه چې سومبر یغی دې سره مدد کول غواړي نو باقی دا په سکرین باندې به د خپل لمبري کلمبر نی زمون لمبر به کدی سره لمبر نی زمون لمبر به مون سره په لمبر باندې رابطه وکې نو تاسو هغه امانت او تاون چې کوم دی غبدی سره دې ته ملاویږي بل خبره دا کومه چې تاسو ته مخ کې مو ویلي چې دا مورجان دا کور کې یوازې اوسېږي د سي مورجان دا راته و چې تاسو د کور کې یوازې اوسېږي نو دا خوراک مراک سره بندوبسي دا څه حساب کوي دا سر د پاسه دا مشتا کار خبر کوم دروغ کې ته جنت لاندې زما کې دروغ کوم جنت لا بلاړ شم کدا خو تاسو تر مورجانې ته ډېر مشکلات کې او مشکلات کې پدی چې لکه زدا خو باران دی او کمرې والا او دا بل کمرې دغه کا نو زدا به ما چې تاسو زندگی دا د شیز بس د روټې کار نه پیلا
خیر زکات راکی او زټیم په پاشی ا دې شپارس هغه بوجیا د اورو راکړی نه چې ډیر ګرو سپور په لګیو شپارس خو او دا خو لګو قران جاړم دین خو تا پتا ده مورجان وی چې د دین علاوه ما چې کوم دې د کار وار سوکشتري نه او کلی کی گاون کی کچارا سرا مثال تو چوڑو روڑو چا چینی روڑو چا گوڑا روڑا نو رالے پخپل روڑی زما دا گٹی وٹی سوک نشتا دا کار روزگار میں سوک نشتا نو دا دین علاوام کا زمان مسافر سن برون دا ویڈیو گوری نو ثواب لپارا رنبے خود دا ویڈیو شیر کے او بل دا دی مرجان سرا مددو کے ولی چې دا ډیر غریب کورنۍ ده زه تاسو ته به دا کورم خیم خو تاسو ته مووی چې د دې درې بچی دي هغې کړې وړې دي هغه هم غریبانانې پردې مینې کې اوسیږي ودونه یې کړي بیل دي د سره یو لور ده هغه په دې کور کې اوسیږي نو بله مهرباني تاسو ته زه بیا بیم چې دا ویډیو مخکې مخکې شیر کړئ او زموږ چې څومره مسافرونه دي او زموږ وزیر اعلی ته زموږ مینې ته زموږ ایم پی ای ته دا خواست دی چې دې سره دې مدد وکړي آخره کې اجازت غواړو تعالی په امان. Oh.